ban ake no cha cha pire de wani di aw jamaa ko ban de dona zan zari de che da waqt ali wani di da khal hada po usi da khal hada po pai ko de dona zi jahan ki ek tanha che zo se ga ba anali wani ake ga ba anali wani ake jo ko tiktok us man ma po yo jo ke heran dona de ta ko pe da mu jan da da pre pe de har mu la po ki da wai che sama ta ko pa ti ta za pa kam pa se ha ta ko pa yo jo la po e ga ba anali wani ake ga زبان نلی ونه کې کوم واړو ګلان خطري کې مدرسې او سکولونو کې د کوله پټراو د دلیل په واسطو کې واړو وخت ټولو مد پښتو وخت ټولو مولي یا پتا د سیدا څخه پر دې چا چې پر لیګم هغه وخت خپل او هر وخت خپل یو لاس دا هو وخت ټولو ما دی یا خدای دې سیدا څخه پر دې چا کې پر لیګم زبان نلی ونه کې زبان نلی ونه کې دا د ورځ د څو غټانو ورګ نه دی اوس کې د غړي پر لیګم پای بیا داسې بیا د ځان نه حیران تا کې داسې ستا خپلې کعبې ته د نبي خپلې راوزې ته هلته تاو شي او راته شي بیا په ګټه سوده کېږي بیا شیطان په کار ولري خدای په دغه خاطر باندې دا نور شي دا نور پټو شي زما زور کوي زه ورېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم نه ماما شته نه دادا شته نه کاکا شته نه یاران شته زه چا په در کې کېږم زه د چا در ته خپل درد یم زه سیدا شي روغ ته روغ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به للی ونه کېږم په چربان کې زه مړېږم په مازدیګر کې وږی کېږم مازدیګر کې تږی کېږم غونډه ورځ شي روژه کېږم